کینګرګلې کې یو ټورنمنت رخصه او چې دا غي ټورنمنت نن فائنل لې او فائنل چې دی هغه د رسول حیات او د سید انور د دوه ټیمونو په مینس کې دی نو دا به ډېر خپل ټورنمنت یو ډېر خپل فائنل وي نو امید لرم تاسو ټول به وګورئ او خوندونه به واخلئ انجوائے دوانه ټیمان چې کوم دی هغه دا دوه دي ځکه چې دوانه ټیمانو ډېر ښه ګیم وکړو او د رسول حیات دې کوم ټیم چې نو هغې دا فائنل وګټو او دا فائنل چې دا په شپږ شپږو ورځو کوم چې په کینګرګلۍ کې جوړ شوی وو دا فائنل ټورنمنټ او د کیسل په نوم باندې وو نو امید لرم دا ولاګ به ستاسو خوښ شوی او خوندونه به مو پیاغستي د الله په امان